انشاءالله دا ګرده خاوره د ګردو په لګاډه ده هېڅوک هم جلا هېڅ نشي کولی ګردې خبرې به په اتفاق او په اتحاد باندې کړي که په موږ کې اتفاق او اتحاد وي او زموږ د مشرانو دغه رنګه ناسته وله او موږ یو بل ته غوږ وي بیا به انشاءالله دوی هېڅ هم نشي کولی او که په موږ کې خدای دې نه کوي که به اتفاقي پیدا شوه بیا نو دوی وګټله بیا به موږ خدای دې نه کوي تر دغه به نور خوا راږو او زموږ په علاقو کې به نور ورونه باندې اوس خو الحمدلله زموږ ځوانان بیداره دي زموږ سیاسي لیډرشپ بیداره دی اوس غرمه ما دا خبره وکړه ګوره دا یو غلط کار نه دی د دنیا دا مسلمه قانون دی په ګرده دنیا کې ریاست د هر شهري د جان او د مال حفاظت کوي د عزت نفس حفاظت یې کوي غرمه ما دا خبره وکړه موږ دا یو سوال پورته کوو دوی دا سوال به تای نه پورته کوئ چې دا ولې کاږي دوی له دغه شی څخه موږ بندوي بله دوی دا خبر کوي دوی که موږ ول ورځ ده تاسو بیا څو ورځ ده که موږ ول شپه ده تاسو بیا څو شپه ده دا موږ قطعا نشو کولی سوال خود به خود پورته کاږي ګوره ته دا دعوه کوې چې موږ درته یې چینونه ختم که ته یې له باډره ځه له افغانستانه دهشتګرد راځي بیا د مکه وسي خلک زموږ خلک په شهادت ورساږي موږ یې دا چا وکړل تاسې یې دا له باډره راغو نو له باډره اته 500 چینونه لګولي دي بیا څنګه راغو دا سوال به خامخا پورته کاږي او دا سوال موږ پورته کوو دا موږ له ریاستي ادارو څخه دا سوال کوو چې ته په وزیرستان کې طالبان ختم شو ما امن جوړ پارنده لا هم خوشحالیانې مناولې بیا دا دهشتګرد له کومې خوا راغو بیا چې موږ یې چینونه ختم کړه دا علاقې دي قبایلي علاقې دي دلته زموږ چادر او چاردیواري زموږ عزتونه دي زموږ ودونه یو زموږ مړي سوي موږ روان یو زنانه وي ته یې دا زما مجبوري ده دلته باډر رانږدې دی بیا چې دهشتګردان 15 ښاره پار کې په هغه درېیم په څلورم ښار کې دماکه وسي زموږ ځوانان په شهادت ورساږي ګوره په دغه کې هېڅ تفریق نشته که د پولیس والا دی که د افسي والا دی که وکیل دی که تعلیمي ادارې طالب علم دی که عالم دی دا ګرد موږ یو یو پر هغو باندې دماکه وسي بیا ته یې چې دا له افغانستانه راغی دا سوال پیدا کاږي او دا سوال به موږ خامخا کوو موږ له هېڅ چا نه ویراږو دا سوال په پارلیمنټ کې هم پورته شوی دی د خیسور پر واقعه باندې د سایوال پر واقعه باندې هم پورته شوی دی د لورلایي پر واقعه باندې موږ دا سوال پورته کوو او دا خبره کوو چلو هغه ته یې له باډره راغی دا برایي دی بیا ولې په شهادت ورسولی دا دوهم سوال دی د دغو جوابونه به دوی موږ ته راکوي تر هغو به دا تاریخ روان وي انشاءالله موږ به نه مایوسه کاږو او په خپل حافظ کې به اتفاق او اتحاد برقراره ساتو والسلام تیزه درمتګل صاحب ستاسې خپله وینا وکړه اوس د بلې وینا دپاره قدرمن ملګري ندیم عسکر ته بلنه ورکوم چې دی راشي او تاسو خپله وینا وکړئ بسم الله الرحمن الرحیم نن په جنوبي پښتونخوا ژوب کښې ډېر قدرمن ډېر درانه مشران ځوانان ټولو ملګرو ته په پښتنه مینه ستړي مه شي ملګرو نن پر داسې ورځ پر داسې وخت دلته موږ سره یو ځای شوي یو چې پرون په قام مین په وطن مین ډېر لوی مبارز د پښتون ژغورنې غورځنګ مرکزي غړی ارمان لوڼی ریاستي ادارو له اړخه تل دپاره دغ سترګې پټې شوې لاړو چونکې ارمان لوڼی مرګ د ټول پښتون افغان وطن دپاره ډېره د خبره ده د زیان خبره ده والله د غم غږ د نړۍ چې چېرته هم پښتون پکښې میشته دي ښه ډېر خلک یې وژړول ښه ډېر خلک په خفه شول او بلکل د دغه مرګ چې کم دی دا به تر قیامت ورځې پورې د دغه کورنۍ د ګردو پښتنو دپاره دا به داسې یوه واقعه وي داسې یوه صدمه به وي چې دا به چېرته ښه مثال یېرول هم نه وي خو بلکه موږ ورته وګورو چې کم پاڅون د ارمان لوڼي په مرګ وشو
چې کم انقلاب د ارمان لوڼې مرګ وکړو والله هسې هم لږ نکي مرګ پورې پښتون را بیدار شوی و خو د پارونه راسه که په بر وطن کښې دي که په محکومه پښتونخوا کښې دي ګډ پښتانه پر دې باندې د اتفاق د اتحاد د یووالي او پر دشمن باندې د کلک غږ کولو دپاره چې کم د دغه مرګ څه وکړه دا هم انشاءالله کم دپاره به ګټه وي ملګرو دا ډېر وخت رسه د قام ته د وطن ته د خاوره ته ډېرې مسئلې ورپېښ شوې پرون خو موږ چا داسې ساتلي وو چې موږ سره به څه وقعه کېدله یا خو به مو خدای له اړخ نه ګڼله یا به موږ وویل چې دا موږ اعمال داسې دي یا څه پر دغه وطن کښې داسې پیښې وشوې داسې مسئلې وشوې چې یعنې موږ خپل چې یعنې 15-20 کاله راسه دغو خلکو د پښتنو یعنې غوښې ټولې کړې یوه دمکه به وشوه په هغې کښې به یعنې هغه 10 مرګونه به کېدل دې نه علاوه دا کورونه دې نه علاوه هر څه هغه کار وشو چې په 21مه صدۍ کښې یعنې پښتون قام د جهان سره یا جهان نه ډېر لاندې په پاتې شو دا مسئلې دا کیسې دا حدسن نه وې دا د بل له لورې هم نه وې دا د قام سره دغو خلکو سره ریاست کولی نام به ورته وکړه چې دا فلانۍ یا ډینګنۍ خو چونکې د دې پر شا قوتونه چې کم وو هغه به ریاست وو خو اوس وخت راغلی دی چې د کمې په موږ وشوې یا کم چاره پېښې کړې وې هغه شی را جوړېده اوس یې بلاست وکړو چې په هغې باندې پښتون ژغورنې غورځنګ په شکل کښې د خلک په اتفاق شول په اتحاد شول اوس چې کله موږ دا غوښتنه کړې ده زموږ غوښتنه هم څه دي تحفظ ژغورنه ساتنه پر دې کښې بیا موږ سره ریاست پر دغه جنګ شوی دی چې موږ غږ کوو چې پر دغه وطن کښې د امن وي پر دغه وطن کښې دا د سر و مال تحفظ وي دوی موږ سره پر دغه شي باندې په مختلف چې دا غدران دي دا د چا ایجنټان دي دا د چا ایجنټان دي پر دې حواله سره یو کال پوره کېږي ملګرو ډېر یو لوی همت پکښې کړی و پرون زموږ د دغه ورځې یوه کلیزه وه خو بیا دغه ظالمانو د ارمان لوڼي په شکل کښې دا خلک موږ نه واخیستل ملګرو ډېر شملور خلک ناست یاست ستاسو په مخ کښې ولا خبرې کول هم زه بیا خو په اخره کښې د دوی کورنۍ ته د ګرد قام ته خدای د تاسو ته صبر هم درکړي د دغه روغ د دغه هغه ژوند انشاءالله دی تل دپاره مثال ژوندی دی او موږ تاسو به هم د دغه سره مینه د دغه سره که موږ څه هم کوو په کار دی چې د دغه کم سوچ و د دغه کم افکار و د دغه کم نظریه وه هغه موږ په مخ په وړاندې بوځو انشاءالله داسې کمی شهیدان دي دا په تاریخ کې لیکل شي زه بیا هغه د ژوب د دغو خلکو ډېره مننه موږ ته مقام راکړه په دومره لویه خلکو کښې خدای مو عزتمند کړه ډېره مننه اوس د بلې وینا دپاره د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ ضلع سینیر معاون سکرټري قدرمن عزیز الله ته بلنه ورکوم چې دی راسي او تاسو ته خپله وینا وکړي بسم الله الرحمن الرحیم عزیزانو نن خو ډېره غمګینه ورځ غمګینه خو ګوره داسې په خبره به لږ سره خلاصوو موږ په پاکستان کې پراته یو 4 قومه د پنجاب دا فیصله ده چې دا 4 قومه به دا 3 قومه سندی بلوڅ او پښتون دا به زما غلامان د دې په وطن کې کم شی پیدا کېږي هغه به زما د دې دپاره یې لوی پوځ جوړ کړی دی مخکې خو به داسې وو چې پخوا به زموږ مشران لکه باچا خان لکه خان شهید دا خلک چې به ونیول نو به جیل ته ولږل اوس دا ختم کړی دی چې یاره وکیل دی او ګواه دی او جج دی بس پرېږدی بس ټک اوس یې دا کړی تاسو لږ سوچ وکړئ لږ خبرې ته سوچ وکړئ ګران کار نه دی په کوټه کې
100 وکیلان شهیدان پښتون افغان. بیا یې دالته د پولیس والا بیا 80 کسان شهیدان، دا د پښتانه. بیا ورسره د پېښور په اسکول ننوتل 150 کسان شهیدان. په دې کې چې د پرنسپل کومه یوه وه هغه شاید سلیمان عمر زما په خیال کې دا بل نوم وي، هغه ته هغه چوکیدار یا چپړاسي ورته تا استایسم دی زه به څنګه وځم؟ سي علي خان په ګولۍ ولې زه به وځم؟ بیا یې دا شهیده کړه او ویې سزل. دا د پښتون حالت دی. دغسې بیا پسې ځه. بیا پښتون دا خوی لري. اوس یې ګوره پښتون څه خوی لري. اعتزاز کوچنی هلک دی د 15 کلو په نم کې جومات سبق یایي. په نم کې چې سبق یایي نو به دی د څو کلو وي؟ دی باقاعده چې دوی یې دهشتګرد چې هغه راځي سکول ته دی غوټه پر کوي او نسي او ورسره کوي. دا په له پښتانه بغیر ته په پنجابي کې پښتنو تاسو لږ سوچ وکړئ د راده هغه خواته چې موږ اټک ورڅوي هغه خواته زما کول نه کوي. یعنې څه یعنې که دهشتګرد دی دا څنګه یعنې ښامار دی چې ته دلته راایله کې دی به خاص چې پښتون یې هغه خوري چې پنجابی یې هغه نه خوري. یعنې دا څنګه کېدلی شي؟ د عقل مني. نو سیده ساده خبره دا ده پښتانه ته ده پښتون افغان وطن معدنیات زیاته لري او واړې زیاته لري، اوبه زیاته لري، بجلۍ زیاته لري، کویلې او معدنیات زیاته لري. دښتې اړولې دي چې دا به زما یي، دا به زه خورم، تاسو به ګرد د غلامانو غوندې یاست. که داسې زندګي تروئ لکه دلته چې پاکستان کې عیسایان تروي خو بیا ټیک. بل ورځ د خیسور واقعه ده. خیسور واقعه څه شی ده؟ مطلب دا دی مړ که دی جیل ته واچوه بیا چې کومه هغه ښځه خوښه شي هغه به دی راولي. دا حالت را روان دی او دا په پښتانه را روان دی. دا په تاسو سوچ ورته وکړئ خو ما درته وویل سیده اټک لاګه خواځه خدای و دما کول نه کوي. پرون چې دلته دما وسوله په هغه کې د په بوري کې دا څه شو؟ یعنې 50 نوکرۍ خو 50 کسان بیا اخیستل 50 نوکرۍ وې ګرد ډویژن یې راغوښتی و چې یاره پر یوه ځای بیا هغه کوم. خو چونکې پښتانه هم پولیس والا و هغه پښتانه ورته نه کرایله او دوی شهیدان سو 10 کسان. پر دغه باندې موږ ژاړو، موږ احتجاج کوو پر دې پښتنو پولیس والاو باندې. دوی تاسو به نه کوئ، یعنې دوی تاسو به نه کوئ. هلکه خو دا خلک خو تاسې یاست چې په دې باندې هغه راغلي دهشتګرد حمله کړې. خو موږ پر ژاړو، موږ پر ناست یو، موږ غم پر به کوو. بیا نو تسلی دا خلک وایي اوس چې کوم دی هغه ارمان لوڼی دا خو په بنیادي توګه زموږ د پارټۍ هم اوسېدلی. لیکن هلکه دا سړی تاسو شهید څه دپاره څه. نو د دې مطلب دا دی په دې ځان پوه که یاست داسې اوسئ لکه دلته چې په پاکستان کې عیسایان اوسي، او که داسې اوسئ یاست چې وروره بلکل به زه برابر یم، زه به سیال یم. ها د دې دپاره داسې نه سیال کېدای شي نه هغه کېدای شي داسې خبرې دي. ورور تنظیم به جوړوئ، پارټیانو کې به کار کوئ، یو بل ته به حوصله ورکوئ، یو بل به آر وایست، مشوره به کوو، نو بیا پر مخ ځو. داسې هسې خبرې دي چې یاره جذباتي او ماحول دا غلطه خبره ده. وروره دا ډېر لوی جنګ دی. تاسو خپله سوچ وکړئ چې هغو دا فیصله ده چې اوس ګرځه د کوټ ضرورت ده، بس سړی دې نیولی پر سر ټک وکړه. تاسو ورته ګورئ بیا پلانی اوسي چېرې اوسي هر سړی چې ویستلی دی خاص یې پر هغه باندې ویستلی دی، پر د ککره باندې ویستلی. تاسو ورته ګورئ هلته هغه سړیان معلوموئ یاست. نو دغه حالت پر پښتانه افغان را روان دی. دا د پورته افغان خو دا څه کوي؟ که نو په پښتانه افغان باندې خو پخوا هم ډېر جنګونه راغلي، تر دې زیاته اوس دا بېوقفانو ته ویله که تر دې زیاته جنګونه راغلي. دا خو چنګیز راغی په بلخ کې په 100,000 کسانو د سړیو په سر باندې کلا جوړه کلا یې جوړه کړه، کلا یې جوړه کړه، ښځې ورته ویل ما ته د سرو کله راوړه. بیا دا چنګیز څه بیا دا چنګیز راغی په هرات کې یې جوړه کړه، په 2,00,000 په 1,00,000 کسانو په سرو باندې کلا جوړه کړه. بیا دا څه لیکن دا پښتون شته چنګیز نشته، دا پښتون شته مغول نشته. نو لہذا موږ که هر عمل کوو په کار دی موږ یو بل ته غوږ ونیسو، توجه سره وکړو، صلاح سره وکړو، ملګروارو سره وکړو، یو د بل عزت او احترام وکړو. نو دا ماتې ورکولی شي. دا هغو د پنجاب دا فیصله ده. اوس خوښه ستاسو خپله غوږ سره نه شئ، نه سره نه شئ، دا به تاسو مرئ، دا به تاسو او خاص پر دغه ځای به ولي بل ځای هم پر دغه ځای باندې خاص پر دغه ککرکه باندې ولي او پخوا کوټ وکیل دا پرېږده نشته. دا مجلس دی د دې دپاره دا نن واقعه چې کومه ده
هلکه جنازه خو هغه په پښتانه د کافر غم دی تا زموږ پښتون ارمان ابراهیم ارمان دا پروفیسر خو زیاته به څه ګناه کړي خو جلسې ته به ورغلی اسمان خو به دغه نه اړولی نو دغه د پنجاب فیصله ده اوس خوښه ستاسو خپله زموږ خو دا خوښه ده دا عمل موږ نه اتفاق به کوو ملګرواله به کوو او پر مخ به سره ځو چونکې تاسو ستړي یاست منګس ډېر نه اوږدوم شامه هم یاست ستړي هم یاست له جنګه دا خو یو جنګ اوس د دې جنګ راغلي یاست نو منګس نه اوږدوم تاسو ډېر قدرمنو ملګرو لکه تاسو چې معلومه ده دا نن چې اوس کوم موږ خلک ناست یو دا هغه ځوانان ناست دي دا هغه مشران موږ سره ناست دي چې دا به موږ جنازې ته تلو پر چک پوسټ باندې بند کو نه لکولو دلې موږ ودرېدو که نو له ښاره څخه موږ ښه ډېر لرې یو که په ښار کې موږ کولی دا جلسه به بیخي ډېره غټه وایه نو اصل کې موږ هغه خلک ناست یو چې موږ به جنازې ته تلو د بلې وینا دپاره د پښتون تحفظ مومنټ ګران مشر حنیف پښتین ته بلنه ورکوم چې دی راسي او تاسو ته خپله وینا وکړي حنیف پښتین ته بلنه ورکوم بسم الله الرحمن الرحیم په ټول نه مخکې د ژوب د ولس غیرتي مشرون او ځوانون ته په پښتانه مینه د زړه د تل نه سلام پیش کوو چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د داسې مشرونو په مخ کې په پیمان میش په دا خبره باندې ژغول ها ډېر داسې بدابي ګڼي چې د کوم سپین ږیري شته او میش په دا خبره باندې ژغېږي خو د مشرونو په اجازه د ځوانونو په اجازه په دغه خوره باندې په پښتون افغان ولس باندې د یوه وخت نه جبر ظلم شری شوی دی خو چونکې په دغه عام ولس نه پیدا چې دا جنگ دا ظلم دا څوک او دا جنگ د چا دی خو نن الحمدلله ټول پښتون ولس په دا باندې پوه شو ولس خو څه کوي چې میش په کور کې زنانه هم په دا باندې پوه شولې چې دا ظلم دا جبر دا دهشتګردي دا دغه ریاست په دغه خوره باندې ملوث کړی دغه د پنجابي ریاست ملګری زه خپل د نارت وزیرستان تعلق لرم تاسو ښه خبر وای چې په میش باندې یو اپریشن وشو په 2014 کې د ضرب اعضا په نوم باندې دغه اپریشن د دهشتګردۍ په نوم باندې وشو چې کله دا اپریشن شروع شو د دهشتګردۍ په نوم میش هغه وطن پریاش میش د خپل وطن کډه وکړلې میش څلور کوله په خیمه کې تیر کړل میش آی ډی پی شولې چا د آی ډی پی په نوم باللی چا د متاثرین په نوم باندې باللی په دغه خوره باندې هغې نه بعد چې کله دا اپریشن وشو خو دا اپریشن د دهشتګرد خلاف نه وشو د طالب خلاف نه وشو دا د مو د بازور د مو د مندراسې د مو د مارکیټ چونکې چې چېرته هم د طالب مرکز و چې چا د ده په نومه باندې ورته اپریشن شروع کړی و هغې کوري نه هغې مرکزي نه ورته ویس هم شته دي خو هغه د پښتانه دپاره و د میش د بېعزته کولو دپاره و د میش د کاروبار د ختم کولو دپاره شروع کړی و نو ویس هم ریاست دغه جنگ جنوبي پښتونخوا ته راوړي خو په هغه نومه باندې راوړي د دهشتګردۍ په نومه باندې راوړي ملګری سپین ږیرې چې دا کیم جنگ د وزدلې د طالبانایزیشن په نومه باندې راوالي چې دا ته غونډ بېدور وي دغه جنگ دا د پردی جنگ دی خو دا په میشتوس باندې منصب راوالي چې خامخا د په دا خوره باندې وشي خو دا ته څه شی پچار دی دا ته اتفاق پچار دی دا ته یووالي پچار دو ارمان لومړی ارمان ډېر داسې مبارز ډېر تکړه ملګری و د میش د هغه په مبارزه باندې میش خبرې هم نشي کړلی یو دومره شخصیت او دومره لوی مبارز ملګری و د میش خو نن ارمان د کوم د وطن په خاطر خپله وینه ورکړله دغه د عزت د ترسرۍ دپاره وینه ورکړله خو نن چونکې ارمان د یوې کورنۍ شهید نه دی دا د لرو بر افغان شهید دی د خپل وطن باندې وینه ورکړې نو انشاءالله چې میشتوس دا اتفاق
او دا اتحاد وي د دنیا یو قوت یې میشتوس مخه نه ویني د پښتین ډېر غټ لوی تاریخ دی د ارمان شهادت دا و انشاءالله ضایع کیږي نه د قوم د وطن ته و دا ګټې راوړي ولې چې دا د مظلومینو پر د وینه تیا کړي دو د خپلې خورې د پر تیا کړي دو نو انشاءالله لکه څرنګه چې میږ د نرت وزیرستان په داسې راغلي دا نن جاوته شوله چې پښتین کوم دا چا بیل کړی وسره دا چا بیت پکا کړی وسره که زه خپل دا ووایه چې میږ ته دا پته نه وه مخکې چې په دلته جنوبي پښتونخوا کې د میږ پښتانه ورنه دي میږ وویل چې بلوچ میږ ته دا پته پیمان نه لګېدله خو نن د دغه غورځنګ دا پیدا دا ګټه میږ ته راوړله چې میږ په ټول نه تکړه ولس مبارز ولس دا د میږ په جنوبي پښتونخوا کې دی زه ډېرې خبرې نه کوم د جنازې ټیم هر نږدې وي په اخره کې د ټولې ډېره شکریه ادا کوم خو د ارمان دا د میږ وعده ده چې ارمان کیم سوچ و پاکی مالیار باندې دای شهید شو هغه سوچ او د هغه مرګ دا و انشاءالله میشتوس وعده وي چې په دغه لیارو میشتوس ورسره سي ډېره مهرباني قدرمنو ملګرو لکه تاسو چې معلومه ده چې د ارمان شهید په غم کې د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ لخوا څخه سبا په ټولو جنوبي پښتونخوا کښې شټرډون هړتال دی او احتجاجي مظاهرې به وي په دې سلسله کې سبا په ژوب ښار کښې هم احتجاجي جلسه ده د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ لخوا څخه موږ د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ ژوب شیراني ټولو ملګرو ته دا اپیل کوو چې هغه د 9 بجې د پارټۍ دفتر ته راسي او له دا ناسو ټولو خلکو دا اپیل کوو چې هغه د په احتجاجي جلسه کې په ګڼ شمېر سره ګډون وکړي اوس د بلې وینا دپاره د پښتون تحفظ مومنټ ملګری قدرمان سلیم صاحب ته بلنه ورکوم چې دی راسي او تاسو ته خپله وینا وکړي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم صدق الله مولانا العظيم دلته په دې نن غمګین ورځ کې تاسو ټولو ځوانانو ته زه بیخي شاباش درکوم افرین درکوم چې تاسو نن ریاستي ادارو ته یو قسم تاسو ګر سره شکست ورکړئ منظور پښتون نن دوی دغه خبر کړی و چې ګوا منظور پښتون چې کوم دی دا په بلوچستان پر اتاک باندې د پابندي ده دی به نه راځي لیکن هغه تاسو همت وکولی ما دا همت ولیدلی چې د مانې خوا له چک پوسټ څخه په کومو تکلیفو په کومو عذابو او د دوی څنګه په حل کې لیارې وچوي چې موږ به له یوه موټر څخه راخیستل او په بل موټر باندې به ورچخل بیا به په پښو باندې ولاړو بیا تاسو دا همت وکولی دا حکمت عملي وکوله چې دلته دوی انګیجه وساتل او هغه پر بل لار باندې ملګري ورسره کړو چې هغه هلته په امن سره ورسېدلو دا تاسو ډېر لوی کار وکولی زه به تاسو ته افرین وایم زه به تاسو ته شاباش وایم اوس به زه لږ مختصر غوندې خبر به کوم بیا زموږ د ښار سپین ږیري حاجي بیدالله به صدارتي خبر کوي 15 بجې باندې د دوی جمع ده تر هغو به هغه جنازه هم وشي له دغه بعد به بیا موږ د خپله جنازه وکړو بیا به سره ځو عزیزانو د تقریرو وخت نه دی والله بلا که به د تقریرو شوق وي یا به دا موږ دا وایي چې تقریرونه هم کړي وای خبر دا ده چې رښتیا ویل ډېر زیاته د رښتیا ویلو وخت راغلی دی رښتیا به ویایو که رښتیا وویل نه ډوباږو به ختم کاږو به دا رښتیا وو چې جلال آباد نړېدی موږ خوشحاله وو یعنې موږ غږ نه کولی کندهار نړېدی موږ غږ نه کولی کابل ما ولیدلی چې څنګه نسکور پروت وو موږ غږ نه کولی نو موږ ولې چې دا غم خو د غریل هغې خوا څخه دی لیکن دا غم وتا ته راورسېدلی
په وزیرستان کې څه نه وسو هغه چې څنګه له پښتانه سره په دې علاقه کې له امو تر اباسین له پښتانه سره کم سوي دي په والله په بالله تاسو د سوشل میډیا والا خلک یاسته که دغه اسرائیلیانو له فلسطینیانو سره کړي وي یا بھارت له کشمیریانو سره کړي وي لکه له امو تر اباسینه پورې راواخه څه نه دي را سره سوي اوس نو دا یو رښتیا دي رښتیا به ویایو زموږ دغه د پی ټي ایم پلیټفارم چې دی ګورې دا اوس دلته تاسو په سلاوو کسان ناست یاسته دا د سلاوو کسان دا د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ خلک دي نه دا د جمعیت علما اسلام دي په دې کې د پښتونخوا غستا د جمعیت اسلامي غستا د جمعیت علما اسلام غستا د جماعت اسلامي غستا د شرپاو غستا د پیپلز پارټۍ غستا د پی ټي آی غستا دا بل ستا نن چې له یوې خوا څخه ډېر غم دی چې هر څونه موږ وزاړو دا زړه کمه ده له بلې خوا څخه په دې غم کې دننه زه خوشحالي هم وینم هغه خوشحالي دا وینم چې نن موږ دلته سره ناست دا ګر درواز یوه سړي ډوډۍ نه ده خوړلې او موږ چې کم دی موږ دلته یو قسم ریاستي ادارو ته موږ شکست ورکړی موږ ډېر پر امنه طریقه باندې له دوی سره مذاکرات وکول موږ وروره موږ ځو هلته په جنازه کې تعامل کړی دی هغه جنازه کې موږ شرکت کوو دوی وایي جنازې ته موږ نه یې لکول پر تاسو باندې د افرین سي شاباش سي بیا هم تاسو نه یوه شیشه ماته که نه مې یوه ډبره تسه که د اتحاد او د اتفاق مظاهره هم وکوله د تحمل او د برداشت مظاهره هم وکوله بیا به هم دغسې د تعامل او د برداشت مظاهره کوو او تاسو په ډېره ښه طریقه سره تاسو ډېره لویه ګټه وکوله دلته بلوچستان حکومت نن هم د سوشل میډیا له لارې دا خبر کړې وه چې د علي وزیر او محسن داوړ او زموږ مشر منظور پښتون چې دا د دو داخله به دلته نه وي هغه تاسو دا همت وکولی چې دوی په خیر خیریت سره موږ هلته ورسولو دا یو ډېر لوی کار تاسو وکولی د دې څخه علاوه عزیزانو حکومت نه ریاستي ادارې بالکل دا غواړي هغه دا غواړي چې پی ټي ایم او سیاسي پارټیان دا سره ودروي موږ دا غلطي قطعا نه کوو موږ له سیاسي پارټۍ سره هم تعلق لرو دا په پی ټي ایم کې چې کوم ځوانان دي هغه له سیاسي پارټۍ سره هم تعلق لري هغه له پی ټي ایم سره هم تعلق لري پی ټي ایم چې دی دا زموږ قومي پاڅون یو تاریخ دی دا موږ ملګریو سره دا پر معمولی نکاتو باندې موږ سره ملګري یو پر کومو باندې چې یو اختلاف نشته موږ دا وایو چې موږ د دهشتګردي شکار یو په دې کې هیڅ شک نشته پر دې باندې پی ټي ایم یعنی ټول پښتانه سره ملګري دي او له دې څخه علاوه موږ هر سړی د خپلې پارټۍ والا هم یو نو داسې ریاستي ادارې بالکل دا کوشش کوي چې هغه پی ټي ایم او سیاسي پارټیان چې دي هغه سره ودروي او دا شی د دوی ناکامه دی موږ ولیدلی چې په لورلایي کې هغه جلسه وسوله هغه جلسه د لورلایي په تاریخ کې نه وه سوې او په دې جلسه کې چې د جمعیت علما اسلام د ان پی د پښتونخوا د عوامي نیشنل پارټۍ د نورو پارټیانو ذمهوارو خلکو چې کومې خبرې کولې هغه ته به چې دا منظور پښتون غږاجي دا ډېره یعنې په دې خبر باندې په کار دا دی موږ ډېره خوشحالي وکوو عزیزانو نن د یو اتفاق اتحاد موږ وینو چې په دې کې